بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر سټوډنټس. نن به ان شاء الله موږ د کلاس 9 د بایولوژي نه په 4 چپټر کې په بل ټاپک خبر کوو. د ټاپک نوم زموږ سره دی هیستوري اف د فارمولیشن اف سیل تھیوري. اصل ټاپک موږ سره سیل تھیوري دی او سیل تھیوري دلته کې ما لیکلی دی. سیل تھیوري کې مطلب درې مین پوینټس دي. دې په باره کې خبر کوو. خو اوس چې کله دا سیل تھیوري جوړېده یا دا درې خبرې راوتې، نو په دې د دې هسټري سره په دې کې مطلب شاته چا کار کړلی، څومره ټایم پکې لګېدلی او کوم ساینټسټ مطلب دې کې ټایم ورکړلی او هغه په دې کې کار کړلی. موږ به د دې هسټري په باره کې نن انشاءالله خبره کوو. اوله خو تاسو ته پته ده چې سیل اصل کې دی څه شی. د سیل په باره کې تاسو پنځم، شپږم، اووم، اتم کې مطلب بار تاسو سیل پېژندلی. سیل زموږ سره چې څومره په دنیا کې جاندار دی، څومره لیوینګ ارګانیزم دی، دوی دا جسم د سیل نه جوړ دی. نو بعضې جاندار د یوې خوري نه جوړ دي او بعضې جاندار د ډېرو خوري نه جوړ دي، مطلب یونیسیلولر او ملټي سیلولر. نو دغه خو اصل کې سیل دی. نو دې سیل په باره کې مطلب اوله خبره چا کړې، اوله داسې سوچ چا پیدا شوی چې داسې په هر جاندار کې مطلب داسې یو څه شی شته چې هغې ته موږ سیل وایو. نو دې اولنۍ خبره دلته کې یو ساینټسټ ارسطوټل ډېر زیات پخوانی ساینټسټ اوله خبره ده کړې د سیل کنسپټ او نظریه، مطلب د سیل په باره کې د خبره کړه. خبره د داسې نه وکړه چې مطلب جاندارو کې سیل دی، خو دا خبره کړه چې مطلب څومره د ګوره ټول جاندار په پلانټس او په انیملز کې تقسیم کړي کنه. کلیر. نو د په هغه ټیم کې دا خبره کړه چې د دې پلانټس او د دې انیملز په منځ کې د څه شریک شی شته، هغه په انیملز کې هم دی او په پلانټ کې هم دی. صرف دا خبره کړه. ٹھیک ده. دس از ریلیټډ سیس شته په ځناورو او په بوټو کې. ٹھیک ده. دا د یو کوېسچن پرې هو، دا خو بهرحال بیا لاړ مړ شو. نو دې یو سوال داسې پاتې کړه پرې هو. بیا د دې نه وروستو تاسو ته پته ده مایکروسکوپ په 1595 کې ایجاد شوی و. ارسطوټل په ټیم کې مطلب مایکروسکوپ نه و کنه. نو په 1595 کې چې کله مایکروسکوپ جوړ شو، د هغې نه بعد بیا وروستو رابرټ هوک یو بل کس و، په 1665 کې د خپل یو مایکروسکوپ جوړ کړی. کله په 1665 کې چې د کله خپل مایکروسکوپ جوړ کړی، نو د په دې باندې سټډي کوله. ټیک ده. بعضې شی نه بیلېده. نو داسې چلو کو چې لکه فرض کړه زموږ سره لري ونه ده. ټیک ده. دا ونه ده. د دې ونې چې کومه چلکه ده، هغه چلکۍ راواخیسته. د دې چلکۍ نه مطلب د یو نری پیس کټ کړو. هغه نری پیس د په دې مایکروسکوپ باندې کو. دا کلیر. د نری پیس دا واخیست او په دې مایکروسکوپ باندې ودکاته. نو په دې کې د بالکل د ګبین د مچۍ یا چې عامه مچۍ کومه ګګ جوړوي، داسې شان شي که نه ګګ. تاسو به د ګبین مچۍ یا د نورو مچو هغه ګګ لیدلی، داسې شان څه شی نه پکې ولیدو. مطلب داسې یو چیمبر یې پکې ولید، داسې لکه کله چې د دې بوټي د دې کاک د دې ورکوټې د نري سلایس سټډي کول په مایکروسکوپ یې ځان ته کاتی وته، نو دغه شان کچې چیمبرز یې پکې ولیدو. د دې چیمبرز یا د دې خالي ځای ته د هغه ټایم کې ورکړو سیل. کلیر. او د چې کومه دا مایکروسکوپ جوړ کړی، د دې مایکروسکوپ میګنیفیکیشن څو او 30x، مطلب دا دی چې دی به یو څیز 30 ګونه غټاو. دا خو مطلب اولنۍ سیل او یا اولنۍ مطلب چې کوم خلیه وه، هغه د رابرټ هوک لیدلې وه کله په 1665 کې. بس دا خو شوه زموږ سره د خلیې ډسکوري. ټیک ده. خلیه خو د وخت نه الله پاک جوړه کړې وه، خو اوله پیر بیا چا ولیده، هغه د رابرټ هوک لیدلې وه. ښه د رابرټ هوک کیسه خو ختم. بیا د دغې نه بعد ټایم پکې تېرېده، مطلب د 1665 په 1676 کې بیا وروستو دلته بل یو ساینټسټ دی انټون وین لیونهوک. د دې مایکروسکوپ نه لږ ښه مایکروسکوپ جوړ کړو، مطلب لږ د هغه میګنیفیکیشن پاور لږ ښه و. د دې میګنیفیکیشن پاور تقریبا 300x و، مطلب یو څیز به 300 ګونه زیات غټاو. ځکه د رابرټ هوک هغه مایکروسکوپ 30x و او د دې لیونهوک مایکروسکوپ 300 مطلب 300x دی. نو دلته کې بیا داسې لږ د اوبه راواخیستې. کلیر. لکه فرض کړه دا په دې کې اوبه دي. ټیک ده. اوبه دي. نو دلته چې کله دې مایکروسکوپ باندې د دې اوبو ته کاته، ټیک ده، نو په دې کې داسې ورکوټي څیزونه ولیدل. هغه ورکوټي څیزونه په دې اوبو کې داسې مطلب لامبه وهله، داسې ګرځېده به پکې. نو دې ورکوټو څیزونو د نوم ورکړو انیملکیولس. ټیک ده. دا نوم یې ورکړو. ښه. نو دا انټون لیونهوک زموږ اولنی ساینټسټ و چې په 1676 کې د اولنی مطلب یونیسیلولر ارګانیزم لیدلی و. دا اوبه وي. په دې اوبو کې د وړوکې څه کریشن ولیده، مخلوق یې ولیده چې هغه ته د نوم د څه شي ورکړو انیملکیولس. نو مطلب زموږ سره د رابرټ هوک د یو ملټي سیلولر جاندار مطلب انډیویجوال یوه خولۍ لیدلی وه. کلیر.
خو دلته کې انټن لیونهوک زموږ سره د یوې خولې نه جوړ جاندار اوله پیر لیدلی و. نو دا هم تاسو له مطلب وایوا کې MCQs کې راتلی شي چې اوله پیر باندې یوې خولې والا جاندار چا لیدلی 40 کور کړی او کله نو په 1676 کې د لیونهوک لیدلی و. ښه د دې انټن وین لیونهوک نه بعد بیا په 1809 کې بل دا ساینټسټ جین بیپټیسټ ډي لامارک په 1809 کې داسې چلو کو د لکه فرض کا دا اوس زموږ سره یو بوټی دی کلیر د بوټي څخه بعضې پارټس سټډي کول نو چې هغه سټډي کول مطلب هغه د خولیو نه جوړو کلیر او داسې هغه د انیملز د ځناورو څه پارټس د جسم صحیح سوی سټډي کوله نو مطلب هغه هم د سیز نه جوړو. دلته کې دا ساینټسټ جین بیپټیسټ ډي لامارک دا خبره کوي چې په دنیا کې څومره جاندار دي که هغه بوټي دي او که ځناور دي هغه زموږ سره سیلز نه جوړي. ښه د دې ډي لامارک په 1809 کې چې کومه خبره کړو دې نه بعد بیا وروستو په 1827 کې بل یو ساینټسټ ډولانډ ټیک ده ډولانډ یو ساینټسټ ته مطلب ښه لینزز جوړ کړو. ګوره اوله کې رابرټ هوک مطلب بیکاره شان مایکروسکوپ جوړ کړو د هغې نه ښه مایکروسکوپ بیا د لیون هوک جوړ کړو. بیا په 1827 کې ډولانډ چې کوم ساینټسټ د ښه مطلب په مایکروسکوپ کې ښه لینزز جوړ کړو. نو چې خست لینز جوړ مطلب د هغه میګنیفیکیشن پاور او ریزولوشن پاور به خو کنه نو بهرحال چې کله د لینز څخه جوړ کړو نو مطلب ساينس مزید بیولوژي کې به مزید ترقی وشو مطلب مایکرو ارګانیزم خو په ډیټیل باندې بیا ساينټیسټ لیدل شو دا یو خپل یو امپروومنت او بیولوژي کې چې د لینز څخه جوړ شو. د دې نه بعد بیا بل ساينټیسټ رابرټ براون په 1831 کې خوليه د شوی اوله په 1665 کې بیا په 1838 کې لکه فرض کې دا خوليه نو په دې خوليه کې د نیوکلیس نه دی دا نیوکلیس دی رابرټ براون د په 1831 کې دا ستاسو لپاره بل مطلب یو MCQs چې نیوکلیس اوله پیر باندې لیدل 40 کور کړو. رابرټ براون کله په 1831 کې ګوره رابرټ هوک د ځان ساينټیسټ دی د په 1665 کې اوله پیر سیل لیدل او دا رابرټ براون په 1831 کې دا اوله پیر نیوکلیس لیدل کلیر. ښه د دې رابرټ براون د ډسکوري نه بعد بیا دلته کې یو ساینټیسټ دی میتھیس شلیډن ټیک ده شلیډن د په 1838 کې دا اصل کې د جرمنو او باټنیسټ مطلب په بوټو باندې کار کاوه. د دا خبره وکړه چې په دنیا کې چې څومره بوټي دي هغه د څه نه جوړلي هغه د سیلز نه جوړلي دا خبره وکړه چې ټوټل د دنیا څومره بوټي دي دا ټوټل زموږ سره څه نه جوړلي دا د خولیو نه جوړلي. بیا بل ساینټیسټ تیودر شوان دا په 1839 کې دا هم د جرمن خو دې مطلب زوالوجیسټ د په ځناورو باندې کار کاوه نو دم دا ویل چې ټول ځناور دا هم د سیز نه جوړلي. ګوره دا خبره ده میتھیس شلیډن په 1838 کې یو باټنیسټ په بوټي کار کاوه ویل چې ټول بوټي زموږ سره څه نه جوړلي د خولي نه. بیا په 1839 کې تیودر شوان دا هم د جرمنو او د دې زوالوجیسټ په ځناورو کار کاوه دم دا خبره وکړه چې ټول ځناور هم د سیل نه جوړلي. نو دا خبره یاد ساتئ لیکن د سیل تیوري اولنۍ خبره دلته کې د دې ځای نه سټارټ اخلي ځکه دلته په دې سیل تیوري کې وایي چې all animals and plants are made of cells ټول ځناور او ټول بوټي دا د چا نه جوړلي دا د خولیو نه جوړلي. نو دې سیل تیوري کې چې کوم دا درې پوینټس دي هغه کې اولنۍ پوینټ دلته کې دا چا پیش کو هغه څه کې دي میتھیس شلیډن او دی تیودر شوان 1838 او 1839 کې دوی دا خبرې کړې. نو په سیل تیوري کې د موږ اولنۍ خبره دلته راښکاره شوه. هر دیو نه بعد بیا دلته بل یو ساینټیسټ جان ایونجلیسټا فرکنجي په 1839 کې دا خبره وکړه لکه فرض کړه دا زموږ سره خوليه ده ټیک ده او د دې سیل ممبرین چې دا څومره علاقه ده مطلب نیوکلیس او سایټوپلازم د دې په شاریو کوم څه وایو پروټوپلازم. نو دې خوليه کې د سیل ممبرین چې دا څومره علاقه دی علاقې ته د پروټوپلازم نوم چا ورکړو هغه دی ساینټیسټ جان ایونجلیسټا فرکنجي په 1839 کې له نوم دا ورکړم کلیر. هر دین بعد بیا دلته یو بل ساینټیسټ په 1855 کې رودالف ویرشو دا یو بل ساینټیسټ 1855 کې دا خبره کوي چې لکه د دې نه مخکې چرته د خلکو مختلف ذهن بو چې لکه پرس کا وزمو شدای و خوليه ده ټیک ده دا یو خوليه د کم ځای نه رااله یا د بل خوليه بل خوليه د کم ځای نه راځي. نو هغه ټیم د خلکو هر څه سوچو مطلب سوچ به غلط و دا سوچ غلط و. نو دلته کې دا رودالف ویرشو دا وایي د په خپله ژبه کې چې کوم الفاظ ویلي وو لاتیني ژبې الفاظ یې ده د اومني سیلولا ای سیلولا د دې د هغو چې کومه ژبه د هغې ژبې الفاظ دي
نو دې مطلب دی چې every cell comes from cell. مطلب نوې خلیه د مخکې نه موجود خلیې نه راځي. په کومه طریقه کار باندې؟ په سیل ډیویژن باندې. لکه فرض کړو زموږ دا خلیه نو دا خلیه به تقسیم شي په منځ باندې. ټیک ده؟ دوه به دې جوړه شي. دې د سیل ډیویژن وایو موږ. د سیل ډیویژن په پروسس باندې مطلب نوې خلیې د زړو مخکې نه موجود خلیو نه پیدا کیږي. نو دلته په کتاب بل سټیټمنټ زموږ سره راغی. دا دی new cells arise from pre-existing cells by cell division. نوې خلیه به د کوم ځای نه راځي؟ نوې خلیه د مخکې د موجود خلیو نه پیدا کیږي. په کوم پروسس باندې؟ په سیل ډیویژن باندې. ها دې رودالف ویرچو خو دا په 1855 کې دا خبره کړو چې نوې خلیه د زړو موجود خلیو نه پیدا کیږي. بیا په 1962 کې ډېر ټایم بعد، ټیک ده، 1962 کې لویس پیسټر دا خبره ثابت کړه په تجربه باندې، پریکټیکلی ثابت کړه چې او واقعي زموږ سره نوې خلیې د مخکې د موجود خلیو نه پیدا کیږي. هغه د پریکټیکلی مطلب په تجربه باندې دا خبرې ثابت کړي. دا خو زموږ سره د هیستوري اف سیل تیوري، مطلب سیل تیوري څنګه جوړه شوه د هغې په باره کې چې کومه هیستوري وه، کوم ساینټسټ په کم ټایم کې کار کړی، د هغې په باره کې موږ هغه شارټ شان د هغو هغه خبرې وکړې. د دې سیل تیوري اوس چې کوم پوینټس موږ په دغه پوینټس په خبره کوو. سیل تیوري تاسو سره په ایگزام کې راتلی شي چې مطلب سیل چې کوم سیل تیوري چې کوم مین 3 پوینټس هغه ولیکئ. په سیل تیوري کې زموږ اولنۍ خبره دا دی all animals and plants are made of cell. په دنیا کې چې څومره ارګینزم دي، که هغه بوټي دي، که ځناور دي، که مایکرو ارګینزم دي، دا ټوټل له سیل نه جوړ دي. داسې څه جاندار به تاسو معلوم نه کوي چې مطلب هغه کې سیل نه وي. every living organism is made of cells. دا یو خبره شوه. دا د دې تیوري مطلب مین پوینټ دی. دویمه خبره دا ده چې cells are the structural and functional units of living organism. ګوره چې څومره جاندار دی. دویمه خبره پکې دا ده د دې جاندار د جوړښت، دا جاندار جوړ هم د دې خلیو نه دی، دا جاندار چې حقیقت کې څه کار کوي دا اصل کې دا خلیې کوي. لکه په دې ټایم کې زموږ سره دا سترګه ده، دا سترګه د خلیو نه جوړه ده، او دا سترګه چې کم کار کوي، لیده کوي، دا اصل کې دا خلیې کوي. نو د ټولو جاندارو د جوړښت او د کار کولو بنیادی کای څوک ده؟ هغه خلیې دي، سیلز. د دې تیوري چې کومه دریم مین پوائنٹ هغه ده چې نیو سیلز رائز فرام پری ایگزیسټنس پهلے سے موجود، مخکې نه موجود، سیلز بای سیل ډیویژن. نوې خلیې به زموږ سره د مخکې نه موجود خلیو نه پیدا کیږي. او په کوم پروسس باندې؟ په سیل ډیویژن باندې. نو دا تیوري چې جوړه شوه دې په شا باندې چې کومه هسټري وه، کوم ساینټسټ خواري کړې، کوم کار هغو کړی، هغه ټول په باره کې موږ نن دا خبره وکړه. زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي. بیا به خیر ملاقات کیږي. تھینک یو. الله حافظ.